نن زموږ شپږم درس دی د ښځې مقام او مرتبه چې الله پاک ښځې ته کم مقام او کم مرتبه ورکړې ده. زموږ په دې معاشره کې چې موږ ګورو بس صرف نارینه خپل ځان ته یو مرتبه او مقام ثابتوي او د ده په مقابل کې چې کم زنانه ده، که د لور په حیثیت باندې ده، که د مور په حیثیت باندې ده، که د ښځې په حیثیت باندې ده، که د خور په حیثیت باندې ده، دا زموږ معاشره کې دې ته هغه مقام نه دی حاصل کم مقام چې قرآن کریم او احادیثو یا الله او رسول او زموږ د دین چې کم مشران ولو، علماء کرام ولو، صحابه کرام ولو، کم مقام چې هغه ورکړی ولو، نن زموږ په دې معاشره کې د ښځې هغه مقام نسته، بلکې موږ د جاهلیت والا او پر قدم باندې روان یو. جاهلیت کې به ډیرو انسانانو څوک چې به د هغو لور پیدا سوله نو اول به څه ولو پریشانه بولو. د لور په پیدایش باندې د جاهلیت خلک پریشانه کېدل. هو به دا عادت نن زموږ په معاشره کې موجود دی چې څه وخت نجلۍ پیدا سي، لور یې پیدا سي، پلار یې پریشان وي، او چې څه وخت یې زوی پیدا سي بیا یې بل کیفیت وي، چې لور یې پیدا سي بیا یې بل کیفیت وي، چې زوی پیدا سي ټکان وي، خوشحالي وي، بسکوټونه وي، خلک راغواړي، ډوډیانې وي، وینې، او چې لور یې پیدا سي نه بیا ټکان سته په دا ورځ باندې، او نه بیا چې کم دی هغه ډوډۍ سته، او نه خلکو ته دعوتونه سته، او نه په ده په چهره باندې خوشحالي ښکاره کېږي. دا څه کوي؟ دا دې نه وکړي. نور ظلم در ظلم چې کم موږ معاشره کې شروع دی هغه دا دی چې په دغه ښځه باندې د نجلۍ پر مور باندې ټولو انسانانو نیت بد وي، د میړه جلا نیت پر بد وي، د خواښې جلا نیت پر بد وي، د چې کور کې نورې زنان وي د هغو جلا نیت پر بد وي. نعوذ بالله لکه دغه نجلۍ پیدا کېدل چې د دې ښځې په لاس کې وي. نجلۍ پیدا کېدل خو د الله کار دی چې الله چاته نر ورکوي، چاته ښځې ورکوي، خو دغه زموږ د انسانانو رویه د دې ښځې سره دا رقم وي لکه څنګه چې دغه اولاد د دې په لاس کې چې دې ولې د نجلۍ راوړله، دې بالک راوړی. حالانکې د اولاد په ورکولو کې انسان هیڅ اختیار نه لري. دا ورکول دا د الله کار دی. الله وایي زه چاته نارینه ورکوم، چاته زنانه ورکوم، چاته نارینه او زنانه دواړه ورکوم، او څوک چې کم دی هغه وچ ګرځوم، چاته نه نارینه وي نه زنانه وي. په کلو کلو انتظار کوي او علاجونه کوي، لیکن اولاد یې نه پیدا کېږي. نو دا زموږ په معاشره کې یو دغه خرابي ده چې د نجلۍ په پیدایش باندې دی پریشانه وي. اوس خو الحمدلله څه رڼا غوړېدلې ده، لیکن بیا هم دغه شی اوس هم په موږ معاشره کې تر ډېر حده موجود دی. داسې کیسونه موږ اورېدلي دي چې د هغه په وجه باندې هغه زنانه چې کوم د هغه ته تکلیفونه رسېږي، هغه ته خبرې کېږي، هغه وهل کېږي، هغه ته طلاق ورکول کېږي، هغه د کوره شړل کېږي چې د اول نه د دویم نه درېیمه وار دی څلورم وار دی ته نجلۍ راوړې، تر دا حده پورې چې بیا هغه وهل کېږي، د کوره پسې اخیستل کېږي، طلاق ورکول کېږي. دا یقینا ډېر سخت ظلم دی. مرتول د اولاد ورکړه د الله ده، په دې کې د ښځې هېڅ اختیار نه چلیږي. که دا د اختیار وای نو بیا به ښځې خامخا د خپل په اختیار باندې نر راوړلی یا ښځه راوړلی، خو په دې کې په اولاد کې نه د نر اختیار چلیږي نه د ښځې ده چلیږي، د یو چا اختیار نشته. دا د الله پاک عطیه ده. نو په کار دی چې سړی په دغه غیر اختیاري شي باندې زنانه چې کوم دی هغې ته تکلیف نه ورسوي. او بل دا د ګور زموږ په رویو کې دا دی چې موږ د نارینه سره یوه رویه ده، د ښځې سره بله رویه ده. لکه ما ورته خاص د پیدایش څه ونیسې بیا تر مرګه پورې زموږ معاشره باندې به د الله رحمتونه څنګه وورېږي، د الله غضبونه به وورېږي. د اولې ورځې څه ونیسې چې نجلۍ پیدا سوله،
سړی پریشان دی خوشحالي مه کوه ډوډۍ مه کوه نیت بدې خبرې وینې دعوې جوړې که او ښځې ته په بد نیت باندې ګوره او چې څه وخت هلک وي داسې بیا خوشحالیانې دي وینې دعوتونه دي پسونه حلالېږي نو دغه یو کیفیت د هلک دی دا د پیدایش څه ونیسي بیا تر هغه وخته پورې چې دی مړ کېږي ټول معاشره د هغه سره یوه رویه کوي او ښځه چې اوله ورځ دنیا له دا راسي د سترګې روڼې کړي بیا چې څه وخت مړه کېږي تر هغه وخته پورې د دې سره زموږ معاشره بله رویه کوي دا ولې دا پوښتنه به الله نه کوي د انسانانو څخه بس کور کې نر چې دی هغه مشر د کور د ځان نه چې کوم دی هغه خدای نعوذ بالله جوړ کړی دی هر حق د ده دی د ده به بیانېږي او عزت به د ده کېږي خبره به د ده منل کېږي څوک داسې جرأت نشي کولی چې د کور د مشر خلاف یو خبره وکړي که هر څو جایز خبرې زموږ په دې معاشره کې دا تصور نشته چې د مشر خلاف څوک خبره وکړي تر دې حده پورې دغه نظام په موږ کې رایج دی چې په کلي کې ملا ملک صاحب هغه لګوي چې هغه ملا د ملک صاحب د طبیعت مطابق وي هغه ملا به هغه خبره کوي چې د ملک او د سردار او د نواب پر طبیعت باندې وي یا د کلي چې کم مشر دی د هغه پر طبیعت به چلیږي ملا و خپلې ازادۍ ته آزاد نه دی و خپلې خبرې ته آزاد نه دی چې حق خبره وکړي بیا خلک وایي ملایان ولې حق نه بیانوي نو ملا خدای ارغمال کړی دی وینې ملا به حق څنګه بیان کړي چې څوک هغه حق بیان کړي نو بیا یې بستره په څټه کې تو راچوي بیا پسې اخیم نو د ملایان څخه بعضې اوقات دا رقم خلک ګیلې کوي دا ګیله بې ځایه ده ولې چې دغه سړی تا و حق ته پرېښی نه دی دا آزاد نه دی دا تا لګولي دې دپاره دی چې زما حق به بیانوي خالي نو چې د خالي د مشر حق بیانېږي او د کشر پر حق باندې پښه ایښول کېږي نو معاشره به ځي بګاړېږي دا به خرابېږي نور هم نن ته وګورم چې هر دا رقم ملا دی چې هغه د ښځې حق بیان کړي خلک هغه ته په بد نیت باندې ګوري مولوي صاحب دا کومې مسلې دي راخیستې دي دا د شرم مسلې دي دا د حیا مسلې دي خلک یې نه پرېږدي دا مسلو که د حیض او د نفاس مسایل بیان کړي د ښځې د حقوق مسایل بیان کړي هم خلک چې کوم دي هغه دا نه خوښوي او که مولوي صاحب د کوچنیانو د کشرانو د دې حق بیان کړي هم د کلي مشران هغه دا نه خوښوي ولې وایي کوچنیانو ته باغیان کوي ولې ده ته به خالي حق د ده بیانوي د مشر د پلار د بیان که د مور د بیان که د مشر د بیان که وینې د مشرانو حق بیانېږي د کشرانو پر حق باندې موږ ښه پوهېږو او پښې پرېږدو نو معاشره به چیرې بیا سمیږي د معاشره به بګاړېږي نور دا بګاړ له روانه ده پکار دی چې علمای حق د خپله ذمهداري چې کوم د هغه ادا کړي په کلي کې چې دی امام وي د باندې دا لازمه ده چې د ښځې حق به بیانوي د کوچني حق به بیانوي د مظلوم حق به بیانوي چې هر یو مظلوم د هغه حق پر ده باندې لازم دی چې دی به بیانوي مرتلن خالي د زورور حق بیانېږي د حکمران حق بیانېږي د عوامو حق نه بیانېږي وینې د مشرانو حق بیانېږي د هغو ادب او احترام ته ترغیب ورکول کېږي او د کشرانو د عزت او د شفقت تذکره نه کېږي مردانه